نن به ګرانو زده کوونکو موږ تاسو په پاورپوینټ پروګرام کې انزر ټیب او انزر ټیب کې اډ انس وایي. اډ انس څه وخت کې موږ یوز کوو؟ اډ انس چې دا که چې تاسو نیټ ولرئ دا کار کوي، که نیټ ولرئ دا کار نه کوي. هغې باندې کلیک کوئ. دې کې ځینې داسې سافټویر یې داسې فیچرس دي چې هغه که چې تاسو یوز کړئ ستاسو کمپیوټر کې نور هم ښه والی راولي، هغه تاسو دلته اډ کوئ. دا ګوره ټول دلته آل چې ده دا ګوره ټول دي، ګوره آل کې دې کې مکمل تاسو هر شی چې تاسو غواړئ که نه هغه کوئ. ځینې دې کې پیډ دي، ځینې دې کې ان پیډ دي، ځینې تاسو به پیسې ورکوئ. مختلف تاسو هر یو پکې کتی شئ. دا ګوره دا بیا هر یو څه ګوره هر یو ګوره خپل ګوره ډاکومنټ ریویو دا بیا هر یو ځان ته هغه دي. دا چې لکه ځان سافټویر تاسو دلته اډ کوئ، دلته یې کار اخلئ. زه راځم آل باندې کلیک کوم، دلته ورته لیکمه کیو آر لیکمه، کیو آر چې ولیکو او دا سرچ باندې زه دلته کلیک کوم. دا ګوره مختلف ګوره کیو آر زه غواړم کیو آر کوډ جوړ کړم. دا ګوره اډ مې کړ، اډ مې چې کوي تاسو غواړئ کنټینیو کوئ که نه، زه ورته وایم کنټینیو. اوس دلته ماته هغه راځي، ګوره کیو آر کوډ راځي. کیو آر کوډ چې تاسو دلته خو ورته وګورئ، ګوره دلته تاسو سرچ لیکئ. دلته تاسو غواړم خپل نوم ورکړم، د خپل چینل غواړم یو کیو آر کوډ جوړ کړم. MFSSAI ګوره دا ما جوړ که نه. دا اوس ګوره خپله ګوره موږ دا جوړ کړو. دې کې تاسو نور هم د صفایي نوشان هم پکې راوستئ. زه ورته انزرټ یې کړه. دا ګوره دا رقم تاسو کولی شئ فیچر دا د استعمال کې دې کې نور هم تاسو مختلف چینجز نور هم بهتري والی پکې راولئ نور خلکو نه. دا رقم ګوره ډېر دې کې بارکوډ شیان تاسو دې کې نور ډېر شیان تاسو دې کې یوز کولی شئ. بل دې کې چې دا دې کې ګوره دا اډنس چې دا ګوره یو دې کې سټور ده، یو ګوره مای اډنس. مای اډنس چې دا هغه چې موږ چې دلته راوستي دي هغه ټول دلته راغلي دي. ګوره دغه ګوره اوس ما دلته ګوره راغی. دې کې چې تاسو که چېرته د کوم یو تاسو نه مخکې استعمال کړی اوس نه یوز کوئ، زه راځم ورته وایم دغه ماته زه دغه نه یوز کوم. دې ما چې کلیک کې ګوره ریموو، دا ګوره دا درې ټکي چې دغه دلته چې درې ټکي ما کلیک کړه ریموو بیا ورته یم ریموو. ګوره ریموو دغه ریموو کولی هم صحیح. دغه اډین ګوره دغه اډین او دا مای اډنس دا د یو دواړه یو شی دي، اما یو شی کار کوي، منیج کېږي دواړه کې. هلته هم ورکړل هم تاسو کولی شئ. بل دی کې چې دا لینک ده، لینک موږ څه وخت استعمالوو؟ موږ غواړو د خپل فایل چې دا دی کې موږ دا رقم دا کوم بل فولډر سره لینک کوو، عکس سره لینک کوو، بل فایل سره لینک کوو، همدا رقم ته کوم غواړو کوم ایمیل د هغه لینک کوو. مختلف شیان دې سره تاسو لینک کولی شئ. ویب سایټ د ویب سایټ سره لینک کول غواړئ، زه راځم دلته اول زه راځم ګوره ښه دلته حساسیه کله زه درېږم. زه اوس دغه حساسیه باره کې زه غواړم نور دلته زه لینک ورکړم. نو لینک ورکوم راځم ګوره ښه دلته دلته به ودرېږي حساسیه باندې چې ودرېدئ دلته به راسئ ګوره دا اکټیو کېږي. اوس یې ګوره ایګزسټینګ فایل آر ویب پیج، دغه فایل چې کوم یو ده ماته هغه د فایل ته غواړئ د لینک او که غواړئ دلته تاسو هغه لینک کوئ. دلته تاسو غواړئ یو عکس لینک کوئ یا یو ایمیل غواړئ، تاسو د ویب سایټ چې د هغه لینک کول غواړئ، څه شی غواړئ ګوره د ویب پیج هم تاسو لینک کولی شئ. زه راځم د دې ګوره ښه دلته اول تاسو څه شی کې لار بسئ، هغه فولډر یا عکس هر شی چې د هغه تاسو غواړئ پیدا کړئ نو هغه پیدا کړئ. اول لپاره ګوره فولډر هم که چې کلیک نه کړئ نو ډایرکټ ګوره فولډر بیا کېږي. زه راځم ورته وایم دا ګوره بیل ګیټس عکس ده، دا ما ګوره دا چې وکړی کوم لینک کېږي، خو زه دلته غواړم دلته دغه اساسیه په نوم دغه اساسیه چې دلته د اساسیه په نوم راسي که نه، که دلته غواړئ دغه اساسیه نوم چینج سي، زه ورته وایم چې د اساسي دلته ګوره ښه ټکسټ ټو ډسپلی هر شی چې تاسو دلته ولیکئ هغه دلته راځي. که دلته زه ولیکم بیل ګیټس دغه اساسیه نوم پاکېږي دا بیا دلته راځي. زه راځم دلته ورته دا اوکې کومه ګوره هغه پاک سو. ګوره دا اوس ګوره ښه دلته ګوره دلته کلیک ده ګوره په دې کار نه کې په دې چې دلته تاسو دا مونږ د سلایډ چې استعمالوو دا مونږ پریزنټېشن په باندې استعمالوو. نو راځم د دې څخه هم تاسو راوستی شئ سلایډ شو. ګوره دا وکړم بیل ګیټس. اوس که دې ما داسې دلته ودرې کلیک یې کوئ نو اتومات هغه د بیل ګیټس عکس تاسو ته ګوره اوپن کېږي. همدا رقم دا اسکیپ وښمه. دا رقم تاسو کولی شئ چې دغه شیپ د زه غواړم دا لینک ورکړم دې شیپ ته فوټو
پوره دا فولډر هغه کې هم هغه کې ګوره نوم هم ګوره فولډر کې بلته پوره هغه نوم راځي اوکې مې که اوس که چې ما تاسو کلیک کوي ګوره ښه زه اوس راځم بیا د کیبورډ سره F5 هم تاسو وهلی شئ ګوره دا رقم ته ګوره هغه شي باندې مې کلیک کوي اتومات ګوره ما ته ګوره فولډر ټول عکسونه ګوره ما ته اوپن شول تاسو کولی شئ تاسو فولډر هم تاسو اوپن کړئ لینک ورکوئ بیا سکیپ بټن وښمه بیا راځم دلته یو بل عکس کې درېږم مثلا دلته دې کې درېږم دا ترکیش اکټر دی زه غواړم دا خط کې دلته غواړم یو بل لیکل هم اضافه کولی شئ چې لیکل لپاره زه راځم دلته یو ټکسټ باکس اضافه کوم د لیکم سر شي لیکئ دلته یو شی ولیکئ تاسو دا ټکسټ باکس به دغه باندې کېدم دلته تاسو ښه ښکاره شي اوس زه غواړم دغه عکس دی دغه باره کې زه یو فایل هغه لینک ورکړم زه راځم دې باندې لیکل ته ګوره درېږم هلته راځم انزرټ ټیب ته راځم لینک ته چې راغلی دلته اوس څه شی غواړي تاسو دلته لینک ورکوئ ډیسکټاپ چې ځای ګوره خپل هغه فولډر پیدا کوی شئ دې ځای څخه ګوره ډیسکټاپ هره خواته ځای ګوره فولډر تاسو دې څخه سرچ کولی شئ زه راځم دلته ګوره د مختلف فایلونو دلته تاسو مخې ته راځي دلته هغه سرچ کول غواړئ هغې نه دنده غواړئ دلته ګوره ښه تاسو د انټروډکشنز ده فرض کې دغه د انټروډکشن چې نه ده دا د دې باره کې معلومات دي د ښځې باره کې اوکې مې که اوس راځم دلته سلیډ شو باندې بیا کلیک کوم F5 پریس کوم له کیبورډ څخه ګوره دا راغلی اوس کلیک کوئ تاسو ګوره دا ګوره نور هغه معلومات هم تاسو ته ګوره اوپن کړئ راځم بیا سکیپ وښمه او بیا سکیپ دا رقم تاسو کولی شئ فایل عکس فولډر ټول لینک ورکوئ بیا راځم دلته درېږم راځم لینک ته لینک کې بل څه شی مونږ کوو دې کې ګوره ښه یو دې کې دا ګوره پلیس ان دس ډاکومنټ همدغه د موجوده کوم دغه پریزنټېشن کې چې ولاړم همدې کې لینک زه غواړم لینک ورکړم مثلا ګوره ښه دا ګوره درېیم سلایډ زه غواړم دغه د اشرف غني ګوره شپږم سلایډ ده که نه ورته نو شپږم سلایډ سره یې ماته لینک ورکړه او لیکل یې همدا وښیي که نه زه ورته یم ګوره لیکل یې چینج کوم هلته ورته لیکم ولیکه اشرف غني ګوره اشرف غني والا اوس دغه لیکل ګوره چینج کېږي ګوره اشرف غني باندې په لیکل باندې ګوره نوم چینج شو اوس راځم بیا د کیبورډ څخه F5 پریس کوم چې سلایډ راسي اوس ګوره اشرف غني ګوره شپږم سلایډ کلیک اتومات ګوره دغه باره کې ګوره هغه سلایډ تاسو ډس کولی شئ تاسو سلایډونه هم یو بل سره لینک ورکړئ سکیپ بټن بیا پریس کوم بیا راځم بیا دلته اوس کې درېږم مثلا دغه خط کې دلته درېږم دا باکس چې داخله کې ده باکس راځم دلته کلیک کوم دلته ګوره چې کلیک یې کوئ دلته ګوره ښه تاسو نور هم دلته کولی شئ کریټ ګوره نیو ډاکومنټ تاسو دلته ورکوئ دا فوکس همدا دې وي که نه ورته همدا دې وي نیو ډاکومنټ کوم یاد لکه دا اوس مونږ دې سلایډ کې ګوره کار کوو که نه دا ګوره پاراګراف سره ګروپ که نه دلته ګوره چې دا زه ورته وایم لیکم ریپورټ سلایډ اوس دلته ګوره کریټ ا نیو ډاکومنټ لیټر وروسته ډاکومنټ جوړوئ تغیرات پکې راوړئ که نه ګوره ایډیټ نیو ډاکومنټ نه و ورته مې ایډیټ نیو ډاکومنټ نه و نو دا رنګ ګوره تاسو کولی شئ ګوره هغه نوی ډاکومنټ ګوره هم موږ ته جوړ کړو ګوره د ریپورټ سلایډ په نوم باندې راځم دا مینیمایز کوم اوس ګوره دلته ګوره تاسو بیا سلایډ چې څه واخلئ اوس سلایډ شو ګوره دا فوکس که نه دې چې کلیک ګوره موږ ته هغه نوی ګوره لیکل پکې لا موږ نه وکړي که نه ګوره د نوي هغه ته ویوړلو سکیپ بټن بیا سکیپ به پریس کوئ بل چې دا ښه په دغه هغه کې د ایډیټ هغه کې زه راځم ګوره ښه دلته فرض که زه یو شی راخلم څه شی راوالم ګوره دا بالیوډ نوم زه غواړم چینج کوم یا هم دا نوم دې هم صحیح راځم ګوره ښه دلته زه لینک ورکوم زه ورته وایم ګوره ښه دغه یو شی باندې پاسه دغه ویب هغه کې څنګه تاسو انټرنیټ سره څنګه لینک ورکوئ دې کې لیکل دې همدا یي که نه ورته مونږ همدا بالیوډ دې صحیح یا لینک څه شی ورکوئ ته ورته دلته راځم دلته ورته وایم یو یوټیوب غواړم یا ګوګل نه مونږ سرچ کړئ که نه هغه تاسو دلته کولی شئ چې دلته تاسو لینک ورکوئ زه راځم فرض کړئ دغه خپل چینل نه فرض کړئ دغه ما اخیستي دي mttp/www. ګوره هغه راغی ما نوم هغه یوټیوب ګوره سکل.com دا ما پریس کړ دا اوس کلیک مې کړ ګوره دلته دا لیکل راغله اوس چې چېرته زه سلایډ شو واخلم F5
ګورئ اړیکې مې ښکته راتلی سئ ګوره دا ده اوس د دې باندې کلیک څنګه کلیک کوم ګوره موږ ته اتومات هغه که د ګوګل پیج ویکیپیډیا یوټیوب یې اتومات موږ ته خلاصوي ګوره ما ته خپل چینل ادرس ورکړه که نه نو اتومات یې ګوره از خپل چینل یې ما ته ګوره اوپن کړه داسې کولی شئ تاسو یو ویب هم ورسره لینک ورکوئ سکیپ بټن بیا پریس کوم بل چې دا په د ایډیټ لینک کې چې ده دلته دې کې چې ده بل ایمیل تاسو غواړئ یو ایمیل دلته هغه کوئ ایمیل همدا لیکلي پکې وي که نه لیکلي چینج کوئ که نه دلته به ایمیل ولیکل سبجیکټ او دلته اب نور معلومات به ولیکئ دا چې هر څه مو ولیکه اوکې هم که کله چې تاسو که چېرته آوټلوک د سره وي په دې نوم کلیک کوئ نو اتومات هغه څه شی کېږي دا ایمیل کېږي نو آوټلوک ته اړتیا نشته ده زه ګوره ښه زه دغلته درېږم دې ځای کې فرض کړه دغه یا دغلته بل هغه اخلمه لکه پاس لاړ شو ها دلته زه راځم دلته یو ټکسټ باکس اخلم امپورټ پر ما یو ټکسټ باکس واخیسته ګوره اوس راځم دلته ورته وایم انزرټ کې دلته ورته وایم لینک کې ورته وایم ګوره ایمیل کې چا ایمیل غواړې دلته راځم خپل ایمیل لیکم ګوره هغه خپل ایمیل بلته ولیکئ دا رقم ته څلور شی ایمیل هم ولیکه دلته به سبجیکټ کې څه شی ده ورته لیکئ څه شی تاسو لیکئ ورته ولیکه زه لیکمه امپورټ او دې برګه نور معلومات هم لیکئ داسې کله اوکې کې تاسو ګوره دلته هغه چې هر وخت چې ایمیل به کلیک کړئ نو دا ایمیل اتومات هلته ځي چې کلیک کړئ څنګه نو دا ایمیل هلته ځي بل چې دا ایډیټ لینک کې ګوره ښه دې کې موږ دا ټول ولوستله دې کې ګوره ښه دا خو کرنټ فولډر دا موجوده کوم ځای کې چې ولر دیز نه واخله ګوره براوز پیجز کوم براوزر چې موږ اوپن کړي وي هغه مې یوزر شان وپېژني هغه موږ ته راځي ګوره ریسنټ فایلز کوم ریسنټ فایلونه چې موږ کړي هغه دلته راځي خو عموما دغه طریقې دغه ډېر یوز کېږي دې کې دا و زموږ تاسو نن ورځ ده سبا ته بله خیر سره اکشن او کامنټس به وایو باقي مو په لوی الله پاک سپارمه ښه وخت ولرئ